الله الرحمن الرحیم محترم ډاکټر صاحبانو زموږ او تاسو د نن ورځې ټاپک یا لیکچر د شخصیت تشوشات. اصلا ډاکټر صاحبانو شخصیت د انسان جوهر ده، د انسان د پوزیشن تعارف ده په اجتماع کې. نو کله چې موږ او تاسو د انسان شخصیت اسسمنت یا ارزیابي کوو او د هغې په تعلق باندې د ښه او بد فتوا ورکوو، نو د هغې د معیاراتو مطابق باید حرکت وکړو. څه معنی؟ یعنی کله چې د یو انسان شخصیت موږ او تاسو په ښه دیدګاه کې یا په ناموزونه دیدګاه کې قضاوت کوو، نو د هغې د ایج په تعلق باندې موږ او تاسو باید کافي ځان مقنع کړو چې د دې عمر څومره ده. نو که چېرته د یو چا ایج انډر اوسیږي، یعنی د شپاړسو کالو څخه کم اوسیږي، نو د هغې د شخصیت د ښه او بد په تعلق باندې زموږ او تاسو فتوا صادرول یا خبرې کول لږ داسې د مشکلاتو سره مخامخ کیږي. نو فلهذا د چا د شخصیت موږ او تاسو ارزیابي کوو، د هغې د ایج په تعلق باندې باید ځان شور او مطمئن کړو چې دا سو کلن ده او د سو کالو عمر لري. بل د نالج یا د خپله د هغې د تعلیمي لیول په تعلق باندې هم موږ او تاسو باید ځان مقنع کړو او په هغې معلومات حاصل کړو. سوشل ډریف یا په اجتماع کې د مربوطه شخص تحرکیت او د هغې فعل فعالیت هم موږ او تاسو باید په خپل نظر کې ونیسو. څه معنی؟ یعنی که چیرته یو څوک په اجتماع کې ژوند کوي او د اجتماعي مسایلو په تعلق باندې ځان ریلکس او بې تفاوته ونیسي او د اجتماعي مسایلو د ښو او بد په مقابل کې عکس العمل او د ځانه کوم تبارزیت ښکاره نه کړي، دا هم د شخصیت په محاسبه کې موږ تاسو ته حسابېږي. او بله خبره دا ده چې سوشل ریلیشنشپ یا د اجتماعي ارتباطاتو په حساب باندې د یو چا تبارزیت هم په د شخصیت په ارزیابي کې او محاسبه کې دخیل او د مداخلې حق لري. فقط په مجموعي شکل باندې کله چې موږ تاسو د یو چا شخصیت ارزیابي کوو، د هغې د ښه او بد پیسه کې خبرې کوو، دغه ایج، نالج، سوشل ډریف او سوشل ریلیشنشپ باید جدي په نظر کې ونیسو. د شخصیت تشوشات خورا ډېر زیات دي، خو موږ تاسو د وزارت تحصیل تعلی د کوروکولم درسي په حساب او د وخت د کمبود په حساب باندې په مجموعي شکل باندې شخصیت تشوشات په دریو عمده برخو باندې ویشو. یو مایلډ پرسونلټی ډیسارډر ده، بل مودرت پرسونلټی ډیسارډر ده، بل سفیر پرسونلټی ډیسارډر ده. په مایلډ کې دوه رقمه د شخصیت تشوشات شامل دي، یو اوور اسرټیف او بل ډیپینډنټ. اوور اسرټیف اشخاص هغه اشخاص دي چې ځان او خپل د نورو خلکو نه جدا او غټ معرفي کوي. یعنی څه معنی؟ یعنی دا خلک داسې ځان معرفي کوي چې زه تر ټولو ډیر مهم یم، په ټولو باندې حاکمیت لرم او ټول باید زما تر محیط او شاوخوا او قومندې لاندې واقع اوسیږي. څه معنی؟ معنا دا ده چې دا خلک د چا سره ارتباطات اجتماعي نه ساتي، د چا په خوبت کې نه داخلیږي او کوشش کوي چې نور خلک د ده تر قومندې او اثر رسوخ لاندې اوسیږي. دا خلک ډاکټر صاحب معمولا کله چې په اجتماعي مسایلو کې په دغه وضعیت کې روان اوسیږي، هیڅ وخت د اچا د پاره د قبرول وړ نه اوسیږي او کوشش د ډیرو خلکو په دې کې اوسیږي که خپلوانان اوسیږي که نور خلک اوسیږي چې دې سره ارتباطات ونه ساتي. او د دوی مفکوره هم په همدغه سیستم باندې روان ده چې دوی باید سنټرالایز اوسیږي. یعنی کله چې زه کومه خبره کوم که هر رقم خبره اوسیږي، باید نور خلکو لپاره اکسپټیبل یا د قبلولو وړ اوسیږي. بل ګروپ خلک ډیپینډنټ پرسونلټی ډیسارډر ده، دا خلک معمولا په اجتماع کې ډیر ریلکس او پاسیف کرکټر لري. یعنی څه معنی؟ دا خلک چې دي معمولا خپل مشکلات او خپل د ژوند روزګار د نورو خلکو په اوږو باندې باری او د هغې نه په استفادې سره خپل ژوند مخکې وړي. دا خلک کله چې د کوم مشکل سره مخامخ کیږي، که مشکل اقتصادي اوسیږي که مشکل محیطي اوسیږي، او خپله په یوازنی شکل باندې نه کوي او نه کوی شي چې خپل مشکلات حل کړي، بلکې د نورو خلکو په طریق باندې که ملک اوسیږي که ارباب اوسیږي که بلک اوسیږي یا کوم بل سرمایدار اوسیږي، د هغې په طریق باندې دا خپل مشکلات حلی او په مخ کې وړي. دا خلک معمولا د خپل د ژوند په اوږدو کې بالکل د ژوند د مزایانه هیڅ مزه نه اخلي، صرف او صرف دوی پاسیف کرکټر لري او دوی معمولا غواړي چې د نورو خلکو سره ډیپینډنسي او ارتباطات وساتي او د هغې د ارتباطاتو د مخې نه خپل مشکلات او خپل د ژوند ټول تعاملات مخکې بیسي. بل مودرت پرسونلټی ډیسارډر ده، چې په مودرت پرسونلټی ډیسارډر کې دغه شپږ ټایپه شامل دي. یو هیسټیرینیک ده، بل ابسسیو ده، بل اسکیزوید ده، بل سایکوګتامیک، پارانوید او اکسپلوسیو ده.
اسټرینیک پرسونالټي ډیسارډر د جامع 2.3% خلک په دې اسټرینیک ټایپ پرسونالټي ډیسارډر کې واقع دي، او زیاتره دا په فاميلي ډول سره موجود سیږي. یعنی کچیرته په یو فامیل کې مور او پلار کوم یو اسټرینیک پرسونالټي ولري، د هغې بچي هم به لري. او بل دا زیاتره په فیمل طبقه کې دا هیسټرینک ټایپ پرسونالټي ډیسارډر والا موجود. دا خلک معمولا ډاکټر صاحب ګمراه کوونکی عادت لري، چاته صحیح طریقه د ژوند نه ښیي، او خپل د دوی ارتباطات د خپل ماحول سره، د خپل محیط سره، د خپل کلیتیو سره په دې شکل باندې اوسیږي چې هدفمند اوسیږي. یعنی څه معنی؟ یعنی که چیرته پوه شي چې دغه نفر نه زما یو شی ترلاسه کیږي، زه یو دستاور د دې نه لرم، نو د هغې سره ارتباطات خپل ساتي، د هغې سره السلام علیکم ډیر په کلوز شکل باندې ساتي، او همیشه ورته وایي چې ته زما ځان یې، زما ایمان یې، زما فلانه بسانه یې. خو کله چې د هغې نه هدف ترلاسه کړو، خیر تو خیر مه، د هغې په قصه کې نه اوسیږي، او د هغې په تصور کې نه اوسیږي، هغې سره هېڅ بې تفاوته وي. بل دا خلک داسې یو عادت لري چې معمولا د خپل دوستانو او اقاربو سره د یو جزوي ترین اشتباه یا د یو جزوي ترین ملاحظې په موجودیت کې خپل ارتباطات د خپل اقاربو او دوستانو سره شکوي. یعنی که چېرته هدفمند خبره کوم یو د دې ومنودله، او دې سره په هغه هدفمند خبره کې همراهي وکړو، ښه ترخه دوست یې ده. غیر د هغې نه دا خلک چې دي د چا سره خپل دوستانه تعلقات او ارتباطات په دقیق او بیزک یا عمیق شکل باندې نه ساتي. دا خلک ډاکټر صاحب خپل مورفولوژي او سایکولوژي ته په هر لحظه کې د خپل د هغې د تقاضا مطابق یا د ماحول د تقاضا مطابق چینجز او تغیر ورته ورکولی شي. څه معنی؟ یعنی که چېرته کوم کومیډي خبره اوسیږي، د خندا خبره اوسیږي، نو هلته داسې یو شی ځانه جوړوي چې ټول خلکو ته د خندا دپاره زمینه مساعده وي. او که چېرته تراژدي صحنه اوسیږي، نو دا خلک هماغه د تراژدي صحنې په تعلق باندې ځان عیاري جړاګانې کوي، فریادونه کوي، چیغې وهي، او خپل ځان په یو خراب کانډیشن کې داخلولی شي. دا خلک ډاکټر صاحب دې سطحي قضاوت لري، او خپل د ژوند په تعلقاتو باندې عمقاً او اساسي برنامه نه لري. د دې خلکو ډاکټر صاحب چون ما تاسو مخکې چې خپل هر لحظه سایکولوژیکل او مورفولوژیکل ساختمان ته تغیر ورکولی شي، نو دا خلک په سینما او تیاتر او ډرامه او سیریالونو کې ډېر ښه اداکاري کولی شي. او د مرض په حساب باندې دا خلک د عقلي د محاسبې په حساب باندې ځینې اشخاص د دوی چې دي په پی ایم ډي او ډرګ کبوس یا د دواګانو په احتیاط باندې معروض اوسیږي. بل اوبسسیو پرسونالټي والا خلک، دا خلک ډاکټر صاحب آشمامي شکمن او وسواسي خلک اوسیږي، په چا باندې اعتماد نه کوي، کانفیډنسي په چا باندې نه لري. دوی ډېر پرفیکشنزم لري، یعنی غواړي چې تر ټولو خلکو ښه مفاشن ژوند ولري، ښه مفاشن پوزیشن ولري، او تر ټولو ښه پاک او صفا سوتره په خپل جامه کې تبارزیت ولري. دا خلک پنکچوال خلک دي، خپل د قانون مطابق ډېر حرکت کوي، قانون یې ډېر زیات وخیږي، ولیکن په دوی کې ډېر ټنس خوی عادت موجود ده. یعنی ډېر حساس اوسیږي د یو جزوي خبرې په مقابل کې، ډېر خطرناک او پیشرفته عکس العمل ښکاره کوي. دی اوسلیشن لري د خپل د ژوند په تعلقاتو باندې، هیڅ وخت نشي کولی چې تصمیم ګیري وکړي که دا کار وکړم څنګه به شي، کوینه کوم څنګه به شي. په همدغه تذبذب او تزلزل کې دا خلک خپل ژوند مخکې وړي، او زیاتره دا خلک په اوبسسیو نیوروز باندې حسابېږي. اسکوزیت پرسونالټي خلک هغه خلک دي چې معمولا ډېر خونسرد خلک اوسیږي. دا خلک همیش شینس یا شرم لري، یعنی د هر شي نه شرمیږي، او نه غواړي چې په یو اجتماع کې تظاهر وکړي، او نه غواړي چې په یو سټیج کې تظاهر وکړي، او نه غواړي چې د خلکو په کلکتیو کې وینا یا خبرې وکړي، یا رستورانتونو ته لاړ شي، یا دعوتونو ته لاړ شي، یا کوم بل ځای ته د خلکو د اجتماع په اجتماع کې ځان متبارز، او یا په یو اجتماع کې د خوبت په حساب د یو چا سره ارتباطات ساتي. دا خلک خپل الوف خلک دي، خونسرد خلک دي، بے اونس او بے محبت خلک دي، او په خپل ژوند په اوږدو کې ډېر کم دوستان او یو عزیزان لري. شاید یو دوست یا یو عزیز ولري، هغه هم د کوم برنامې تره. دا خلک کوشش کوي چې په تنهایي شکل باندې خپل یو موضوع مخکې وړي، د چا سره ارتباطات او سیستم د ژوند بالکل دا چې کوي په صحیح شکل باندې نه پالي او نه خوښي چې چا سره درست ژوند ولري. دوی معمولا د خپل د ژوند په ارتباط باندې ډېر خونسرد اوسیږي، یعنی نه فوقیت او نه رسوخیت او نه انفیریورټي نه سپریورټي په تعلق باندې فکر نه کوي، نارمل ژوند د مخکې به وړو. او دوی ګنګس خلک دي، پری اوکوپایډ خلک دي، یعنی دوی خپله د ژوند په تعلقاتو باندې هیڅ کوم خاصه برنامه نه لري چې هغه
دا مخکې ویسي یا د خپل هدف ویسه کې یو خاص برنامه او سیستم لري او دا خلک زیاتره د سکیزوفرینیا ناروغۍ طرف ته متمایل اوسېږي. سایکلوتیمیک خلک هغه خلک دي چې مغایر مزاج لري، کله ښه اوسېږي کله خراب اوسېږي، کله خفه اوسېږي او کله خوشحاله اوسېږي. دا خلک په افکټیو ډسارډر یا پی ایم ڈی په ناروغۍ باندې زیاتره معروض کېږي. پارانوید لکه چې مخکې لکچر کې تاسو ته ما تعارف د پارانویا وکړ، ولیکن دا پارانوید د پارانوید څه معنی، یعنی هغه خلک دي چې د پارانویا په فکر کې په شکل باندې مفکوره او افکار لري. دا خلک زیاتره سسپیشس خلک اوسیږي، شکمن خلک اوسیږي، حسادت لري او هغه مفکوره او هغه خبرې چې دوی د خلکو سره موجود ده د نورو خلکو لپاره د قبلولو او د اکسپټ کولو وړ نه اوسیږي. ایکسپلوسیو پرسنالټی خلک هغه خلک دي چې طغیاني رد او کرکټر لري، یعنی څه معنی، دا هغه خلک دي چې یو جزوي خبره واوري یا وګوري د هغې په مقابل کې ډېر شدید ریاکشن ښیي او د ورځې په اوږدو کې د هغه موضوع په تعلق باندې هر چا سره ډسکشن او خبرې کوي. بل سویر پرسنالټی ډسارډر ده. سویر پرسنالټی ډسارډر کې څو ټایپه شامل دي، خو لکه زموږ استاس دپاره د پریزنټیشن یا د بحث وړ چې ده، یو سایکوپاتیا یا انتی سوشل پرسنالټی ډسارډر ده او بل نارسیسیاسست پرسنالټی ډسارډر ده. سایکوپاتیا یا انتی سوشل لکه چې دومره پوهیږي د اجتماع ضد خلک دي. دا خلک زیاتره ډاکټر صاحب په هغو اشخاصو کې تصادف کوي چې منټل ریټارډیشن ولري یا تاخر دماغي ولري، یا په هغه اشخاصو کې چې په خپل ژوند په پاس هیسټري کې یا سابقه کې یو ځلې انسفلایټس لیترجیک او پاس کړي اوسیږي، یا په ځینو اشخاصو کې چې په حرامزاده پوزیشن کې موقف د ژوند ولري او غټ شوی اوسیږي، دغه خلک په دې سایکوپاتیا یا انتی سوشل پرسنالټی ډسارډر باندې معروض او مصادیږي. اصلا دا خپله سویر پرسنالټی ډسارډر یا چې ډېر متبارز ټایپ د دې چې د سایکوپاتیا ده، کله چې موږ تاسو د اسسمنت کوو یا ارزیابي کوو باید د مربوطه شخص چې هغې ته موږ تاسو سایکوپاتیا بیایت ووایي او ونه وایي عمر یې د شپاړسو کالو څخه اوټ یا زیات اوسیږي. دا خلک چې دي په خپل ژوند کې څه برنامې او څه خصوصیات او څه کرکټر او څه رد او څه تحرکات لري، دا معمولا په خپل ژوند کې بالکل صحیح او درست کار نه کوي. معمولا د خلکو نه شیان پټوي، تیف او غلاګانې کوي، دا خپل ارتباطات په خپل فامیل کې د فامیل د قانون مطابق نه چلی او نه چلولی شي، یعنی د فامیل رازونیاس بالکل نه ساتي او نه سیف کوي. اوتوماد د په کور کې خبره وشي د باندې چې وته هر څو چې مخې ته راغی د خپل د فامیل قانون او اصول نورو خلکو ته وایي. فامیلی او اجتماعي مسایل بالکل په ځان باندې نه اکسپټ کوي، نه قبلی، یعنی که چېرته په اجتماع کې څه قانون موجود اوسیږي چې دا کار وکړه دا کار مو کوه مونږ ته لاړ شه او داسې وکړه جماعت ته لاړ شه یا د چا نه غلط کار مو کوه یا چا ته په بد نظر باندې قضاوت مو کوه، دا هماغه کار کوي چې دا خلک د دې نه تقاضا لري چې دا باید ونه کوي. که چېرته دا کوم نفر د دې ټارګیټ اوسیږي د هغې مخه نیسي او په ماښام ټیم کې معمولا د وخته د کور نه وځي، ماښام ټیم کې د یو نفر مخه نیسي، د هغې معلومات ټول هستي ادارې پراپرټي ته نه چور چپاول کوي او هغه لوسي. بل لوسي مطلب دا نه ده چې کمی سپارتیکتونه واسي، یعنې کوم هغه مواد چې دې سره یا کوم ضروریات چې دې سره اوسیږي، که پیسې اوسیږي که کوم بل مټیریال مغازي اوسیږي ته نه اخلي ځان ته وړي. بل دا خلک معمولا خپل د ژوند په اوږدو کې د هر چا سره په کلاش کرش او جنگ و جدل کې روان اوسیږي. څه معنی، یعنې د یو چانه چې مال پټوي، د یو چانه یو شی چې اخلي، یو چا سره داسې په غلط شکل باندې تحرکات ښکار کوي، نو طبعا د هغوی سره په کلش او جنجال کې اوسیږي. نو فلحاظ د دوی باډي چې موږ تاسې که چېرته وګورو د داډي د دوی د باډي په مختلفو برخو کې زخمونه او کرسټونه او اسکار موجود اوسیږي، دا ځکه چې معمولا د دوی ژوند په کش او کلش او جنجال کې مخکې اوسي. دوی ډاکټر صاحب یو ځای کې باثباته ژوند نشي لرلی، یعنې دا خلک معمولا کله چې په یو ځای کې ژوند کوي نو هغه د هر هغه محیط کې د هر چا سره د دې جنجال او کشمکش راغلی اوسیږي. نو فلحاظ د دې کشمکش او د جنجال په ریزلټ کې دا خلک چې شی کوي چې د څو ورځو لپاره په یو منطقې کې اوسیږي او د څو ورځو لپاره بلې منطقې ته ځي، نو د همدغه وجوهاتو په موجودیت کې دا خلک معمولا په ځان باندې مختلف تخلصونه یا سننه مږدي.
فرض کوم که چیرته د زمونږ استاد په لوکیشن په ګورباخ کې اوسېږي د یو څو مددل تغلا کوي راهزنی کوي خطا کوي زنا کوي د خلکو په عزت او ناموس باندې تعرض کوي نو دا دلته خدا د پولیس ته تعقیب لاندې شي نو دا زه پریږدي زی پل بیسو طرف ته یار بابانو طرف ته چاره منسون طرف ته هلته خپل د اصل نوم په ځای باندې یو بل سننم ځان ته انتخابوي بل نوم په ځان باندې تر څو خلکو نشي کولی چې دا پیدا یې کړي دوی بیکګراوند سي خلک دي یعنی خانه بدوش خلک دي هېڅ وخت په یو ځای کې دایمي شکل باندې دوی اوسېدنه نه کوي دا خلک خپله د ژوند په تعاملاتو کې معمولا کله چې د دې خواهشات جنسي د یو شي په تعلق باندې راشي او څوک خوښ شي که هلک اوسېږي که جلی اوسېږي نو دا چې شی کوي د هغه فورسفول یا په زوره باندې ځان سره کش کوي او خپل مربوطه قناعت ترنه فراهم کوي دا خلک ډاکټر صاحب زیاتره هوموسکشوال خلک دي او خو د دوی په طرز د اجتماع او د اجتماعي مسلو ژوند کې بالکل داسې یو نظام موجود اوسېږي چې خپل خپلوانان دوستان اقارب په هېڅ وجه باندې د خپل د خاص هدف د ترلاسه کولو لپاره سالم نه پرېږدي هر څوک چې اوسېږي هغې دپاره صدمه وهي او د هغې نه یو فائدې یک جانبه ترلاسه کوي خپله د دوی اجتماعي ارتباطات زیاتره او زیاتره د تعلیم په حساب باندې د درس په حساب باندې د مکتب په حساب باندې تقریبا په 0 پوینټ کې ولاړ اوسېږي یعنی که چېرته دوی په مکتب کې اوسېږي یا په پوهنتون کې اوسېږي یا کوم بل تعلیمي دستګاه کې تعلیمو کې نو د دوی غیر حاضریګانې بې حده زیات او د دوی نمرې د تعلیمي په هر سبجکټ یا په هر مضمون کې چې دا امتحان ورکوي یا امتحان تعقیبوي ډېر لو او کمې نمرې دا خلک وړي خپله ډاکټر صاحب په دې خلکو کې عمده ترین او اساسي ترین پوینټ دی کې ده چې دوی په خپل د ژوند په تعاملاتو کې همیش ارست کېږي بندي کېږي او زیاتره عمر د دوی په جیل او په بندیخانه کې ترسره کېږي د دوی د اسسمنت لپاره موږ تاسو ډاکټر صاحب څو کرایتریاګانې لرو یو کرایتریا دا ده چې دغه ډېر منفي فکتونه چې اوس د دې اشخاصو په ارتباط باندې ما تاسو ته بیان کړو په دغه منفي فکتونو کې باید 15 فکته یو شخص کې موجود اوسېږي چې د هغې ایج باید 18 کالو څخه زیات اوسېږي بل د دې خلکو د مغزو ای جی یا الکترو انسفالوګرافي یا ګراف که چېرته موږ تاسې واخلو نو د دې په ګراف کې غیر نارمل موجې موجود اوسېږي د دې اشخاصو د منیجمنت او د کنټرول او د تداوی لپاره بهترینه طریقه سایکوتراپي ده چې سایکوتراپي کې دا خلک په یو خاص پوزیشن کې ورته قرار ورکول کېږي او د هغې دغه د غلطې مفکورې په حساب باندې چې دوی سره موجود ده په اصلاح کولو کې ورسره سټپ او حرکت اخیستل کېږي او خپله د دوی د دغسې طرز تفکر دپاره دوا هم موجوده فرض کوم فینیتن سودیم چې یو انتی کانولسان دوا ده د دې اشخاصو په کنټرول کې ډیر ښایسته او ښه افیکاسي لري خو لیکن فینیتن سودیم چې ده ډیر خطرناک اختلاطات لري فرض کوم ګم هایپرترافي ورکوي چې د ګم هایپرترافي په ریزلټ کې د ناروغ ژبه همیش د باندې وتل اوسېږي هغه په محیط کې او په مورفولوژي کې خپل یو خراب نواقص احساسوي بل د دې اشخاصو د کنټرول لپاره سایکوتراپی کله چې کیږي دوی باید کلوزلی انډر اوبزرویشن نږدې تر مشاهده او کنټرول لاندې اوسېږي تر څو دا هغه غلط تفکر غلط تحریکات او غلط افکار چې دې سره موجود اوسېږي هغې ته فوکس او ویژوالای شي بل ټایپ د سویر پرسونالټی نارسیسیاسس ده د دوی خوې خصلت هم عینن لکه د سایکوپاتیا یا د انټي سوشل پرسونالټی ډیسارډر په شان باندې ده خو لیکن دا داغه نه په یو بل تفاوت کې یو تبارزیت پیدا کوي سمانه یو خو دوی ډیر میگالومانیک افکار لري سمانه هر چیرته ځان غټ معرفي کوي په هر پوزیشن کې ځان د خلکو نه مخکې معرفي کوي او دوی ډیر بې نزاکته لوس او برهنه عادت لري یعنی سمانه هر چیرته یو خبره واقع کیږي هر چیرته یو پیښه پیدا کیږي هر چیرته یو ډسکشن کیږي هر څوک یو چا سره مخامخ کیږي ولیکن د یو بل چا د خبره حرکت نه خوښیږي ولیکن د دوی د چا چې حرکت خوښ نشي یا پوزیشن خوښ نشي یا یو چا باندې یو جزبه ترین اعتراض په خپل مغزه کې احساس کی په آن واحد کې په برهنه او په فرنچ کې باندې دغه په مقابل کې ریاکشن او اکثر عمل ښکاره کوي بل په دوی کې د ارتباطات د جنسي په حساب باندې اکسهبیتونیزم موجود ده او کله چې په جامعه کې چیرته زی او راضی د خلکو سره چې مخامخ کیږي دوی معمولا خپل سیستم تناسلي یا حالت تناسلي نور خلکو ته ښکاره کوي او دغه نه دا شی کوي انجامت او لذت اخلي په مجموعي شکل باندې خپل دا ده
پرسونالیټي یا د شخصیت تشوشات په جامعه کې شته دي خو د یو سایکیاټرست لپاره دا بهترین یو اساسي ترین فکر ده چې دغه اشخاصو په تعارف کې د داسې خاصه پیژندګلوي کې او د هغوی د دغه ناموزونو افکارو او د ناموزونو تحریکاتونو اصلاح کولو کې کچیرته ستپ واخیستل شي د جامعې لپاره یو بهترین او خطرین فکتونه دي چې دغه اشخاص اصلاح او په جامعه کې د سالم انسان په صفت باندې تبارزیت پیدا کړي. تشکر ستاسو توجه نه خدای په عزت لرم.